بسم الله الرحمن الرحیم. نن به مونږ چې کوم دینو کوېسچن نمبر 5 6 7 8 کو. ٹھیک ده. نو کوېسچن نمبر 5 explain different types of digital computers. دا already چې کوم دینو تاسو چې کوم دینو دا ویلي دي ټاپکس کې. بس دې انسر به تاسو سمپلی لګ لګ صرف ریډ اوټ وکم ځکه چې دغه ضرورت پکې نشته دی ایکسپلینیشن. ٹھیک ده. نو موږ چې کوېسچن آنسر شروع کوي څنګه بلی کې پیپر کې ټایپس اف ډیجیټل کمپیوټرز آن د بیسس اف سایز اینڈ پرفارمنس. ټول تخکاری کنه. ها ها برایټنس په مالک زیات کو. ها بیا ورپسې دی. ها اوس دې کډو باندې دي سپر کمپیوټرز. سپر کمپیوټرز کم یو the world's largest and fastest computers are primarily used for complex scientific calculations. They are most expensive digital computers available today. They are best used in weather forecasting, nuclear science, etc. سپر کمپیوټر دې لپاره استعمالېږي. ٹھیک ده. ویدر یعنی موسمی حالاتو دا غیر لپاره چې کوم دی نیوکلیر ساينس شو او ساينټیفیک پرپزز لپاره استعمالېږي. دا ډېر پاورفل کمپیوټرز دي. ٹھیک شو. او مونږ بیا حالت کې بوک کې هغه ویلي دي چې دا ناسا یو اس ای کې د دې هغه پورا چې کوم دینو سیستم پروت دی. تاسو ویلي دي کنه کولمبیا ناسا یو اس ای کې چې کوم دینو د دې هغه سیستم او داسې چې کوم دي سپر کمپیوټرز اویلیبل دي په داسې سنټرو کې. ها mainframe computers. After supercomputer, mainframe computers are the most expensive, large and fastest computers. These computers are used in large organizations to control and supervise hundreds of users at a time. دا چې دینو مین فریم د سپر کمپیوټر نه لږ کمزوري وي او نور چې کوم دی ډیر ښه پاورفل کمپیوټرز دي او 100 of users چې کوم دی at a time مینیج کوي. ٹھیک ده. دا دویم پوینټ شو. پکې دریم پوینټ پکې دی مینی کمپیوټرز. Mini computers is smaller than mainframe both in size and speed and other facilities. These computers are used in business organizations. ٹھیک ده کنه. دا په business organizations کې استعمالېږي. ها او لاست وان چې دی د دې کوېسچن اخیری انسر چې دی مایکرو کمپیوټرز دی. مایکرو کمپیوټرز small and inexpensive computers with a microprocessor as its central processing unit, introduced in early 70s. Today, these computers are the most popular computers due to its smaller size and less cost. These computers are used in homes, offices, and schools. دا چې کوم دي مایکرو کمپیوټرز دا چې دي نو سکولونو او افیسز او کورونو کې استعمالېږي او دا چې نو دا پورا د دې کوېسچن 5 انسر دی. ښه دا به تاسو پیپر کې لیکئ. دا لانګ کوېسچن دی. ٹھیک ده. 10 نمبر کوېسچن دی یا د 8 نمبر کوېسچن دی. ٹھیک ده. ها بیا ورپسې دی کوېسچن نمبر 6. Write down the application of computers in the following fields: education, business, defense or media. بک کې دا دی. ٹھیک شو. کوېسچن نمبر 6 تاسو کته شي پیج نمبر 45 باندې دی. 45 باندې. ٹھیک شو. تاسو یو ګورئ چې یقینا راشي چې هم دا لیکل لري کنه دی. پیج نمبر 45 راوړی. کوېسچن نمبر 6 ریډ کې دغه دی. ها اوس چې دی نو دی کې دی ډومبني ایجوکیشن کې د دې کردار څه دی؟ د کمپیوټر کردار چې دی نو صحیح ده. د دې اپلیکیشن څه دی؟ لکه استعمال یې څه دی؟ اپلیکیشن څه ته وایي؟ استعمال. The application of computer play a vital role in computer aided learning and teaching in changing the entire spectrum of our education system. نن سبا چې دی ټول څه په کمپیوټر باندې کیږي. ایجوکیشن هم چې دی یوټیوب تاسو ګورئ کنه. فیسبوک باندې ویډیوز راځي. یوټیوب باندې ویډیو راځي. آنلاین مینجمنٹ سیسټمز دي. ملټي میډیا ریچ کمپیوټرایز انیمیشن اینڈ ویډیوز with the help of ویډیو هیلپ. دا چې کوم دی لکه اوس دا ویډیو هیلپ دی کنه. دا چې جوړوم دا څه شي دی انیمیشن دی. ورسره یو پوینټ راځي او زه درته ایکسپلین کوم. دا تاسو هیلپ نه کوي student to understand the concept in a very simple and effective manner. لکه دا چې کوم دی ډیر آسان سمپل او یو ښه طریقې سره تاسو په دې خبره پیدا شي. دویم پکې څه شي دی ورچوال کلاس روم ویډیو کانفرنسینګ. ورچوال کلاس روم دی ته وایي چې کلاس روم اوس ګوګل کې یو شیډیول دی زه به درته جوړوم او بیا به تاسو نه ټیسټ زه په هغې اخلم. ما چې تاسو ته ویلي ټیسټ به درنه اخلم. نو څومره چې آنلاین یوزرز دي نو هغوی مو ته راتلی شي دی ته نور کسان چې دي سټوډنټس چې دي د نورو څومره سکولونو دي ټول یې جاین کولی شي او ما له ټیسټ راکولی شي. نو هغه ورچوال کلاس روم به زه جوړوم. بس هغې کې به خپل ایمیل اډرس او موبایل نمبر به پکې ولیکي او ما سره به کلاس جاین کړي. هغې نه علاوه پکې بل څوک نه چې څوک فارم کې هغه نه لیکي اباني بس ورچوال کلاس روم ته به راځي. زه به ایډمیټ کوم او ټیسټ چې څه ورکوم هغه به راله راکړي. د هغې اسسمنټ به کوم نمبر یې به اټومیټیک آنلاین راځي په موبایل به ورته هر څه ښکاري
او ما ته به پته لګي چې څوک کار کوي څوک نه کوي کویز به ورکوم اسایمنټ به ورکوم ټیسټ به ورکوم ویډیو کانفرنسینګ زه سره ویډیو چیټ هم کولی شي ته آنلاین چې کوم دی ویډیو کانفرنسینګ کیږي ټیک ته دا رنګي ای لرنینګ شو ای لرنینګ دغه ته وای کنه چې سټوډنټ څه کوي لکه پر شیډیول چې کوم دی هغه ټایم ټیبل یې پاغه معنی چې کوم دی هغه چلیږي ای لرنینګ دی ته وای صحیح ده کنډکټ آنلاین انټرنس ایگزام امتحانونه آنلاین غشتل کیږي د سکولونو ټیک ته لکه تاسو د بورډ ایگزام اوس راځي کنه نتیجه انټر لیول نېشنل لیول باندې او انټرنیشنل لیول with the help of computer د کمپیوټر سره ټیک شو کنه اوس دې کې چې کوم دی نو دا the results of various educational boards as well as entrance exam are available online اوس نن سبا ریزلټونه ټول د بورډ آنلاین نه راځي بس تاسو زر ځان لرو باسه ریزلټ کارت ځان لرو باسه د ایگزام کارت ځان لرو باسه بس بیا دغه ته ځای تاسو خپل ایگزام سنټر ته پاغي باندې کنه اډمټ کارت باندې and where دا زما اډمټ کارت دی یو دغه د ایگزام دا ګوره دا وختي ما را پرنٹ کو نو دا اوس مثال په تور زموږه سه ایگزام را روان دي نو دا غي اډمټ کارت دی نو دا اوس وګوره آنلاین چې کوم دی نو دا زه صرف لاړم خپل آی ډی می ټایپ کړه او زما اډمټ کارت وروت زه چې په فلاني تاریخ می پیپر د پدې دي کې ټول ډیټیل لیکلی دي نو کالجز یونیورسيټي په پاکستان کې نن سبا دا فالو کوي په ټوله دنیا کې دا فالو کیږي ټیک تا کنه نو دا اوس آنلاین about various college they can study available online students can find information about various colleges through the internet and can apply online for desired courses او د خپل خوخي کورسونه آنلاین کتی شي او هغه باندې داخله کولی شي دا د ایجوکیشن کې د دې مدد دی ټیک تا کنه ها بیا ورپسې د بزنس خدا ډیر لګوګو دوند ښکاری د ایجوکیشن کې تاسو ته شارټ کولی شي ځان لته بیا شارټ ولیکي ها یو پیراګراف دی ولیکي ما درې لیکلي دي تاسو ته دوه لیکي یو لیکي یو نیم دی ولیکي چې څومره دته مناسب لګي خدا مناسب دی دا چې ما کوم لیکل دا مناسب دی خو که تاسو زیات لګي او وای چې ډیر ټایم به دومره ني نو بیا تاسو شارټ کولی شي ها چې کله دته ولیکي پورا او چې ایگزام کې ټایم کمی نو یو پیراګراف ولیکي ٹھیک نا business computer has helped in improving business activities through the world. The organization can have access to the latest technologies and power across the world. E-commerce has completely changed the scenario of online shopping. اوس آنلاین شاپینګ ډیر آسان شو آنلاین بزنس آسان شو خلکو ته به جبه مسله و جبه مسله مخل حل شو خلک په ترانسلیټر یې بس چولی بزان لږ کوم دی لینګویج کنورټ کوي زر لکه اکثر خلک یې کنه عربي وایي نو چې عربی کې میسج کین اردو کې ولیک عربی ته اتوماتیک وړي دا اوس کوم دی نو ای بزنس هم کیږي کامرس هم کیږي آنلاین شیزونه موږ اکثر آنلاین کپڑے را غواړو ځان له صحیح شیزونه ټول چې کوم دی آنلاین ملاويږي ځان له خلک موبایل هم آنلاین را غواړي ها ټیک ده دا چې ډیر شیزونه چې شو آنلاین شو لکه کپڑے شوي دا پیزارونه وغیرہ شو دا جیکټ شو سویټر شوي دا ټول شیزونه آنلاین ملاويږي صحیح ده بوکس شو دین علاوه نور د کور اکوپمنټ شو سامانونه شو دا ټول ملاويږي ها لکه اوس چې کوم سٹور هم ګوري آنلاین به دا غي ویب سټ به ورکړي چې ویب سټ باندې تصویران ورکړي چې کوم سیس د خوخي ایته ټلیفون کدا سیس سره اویلیبل دی بس هغه پروواید کړي ته او به وې دته ټیک شو یا وته میسج او ایمیل وته کې ایمیل اډرس ټیک تا بزنس کې د لپاره پکار راځي خو بیا ورپسې دی ډیفنس لیکل کنه نو ډیفنس کې دا د سره لپاره لکه ډیفنس کې تاسو کتلی دي د اپلیکیشن اف کمپیوټر پلیز ا وایټل رول ان ډیزاین اینڈ ډیولپمنٹ اف های ټیکنالوژي ویپنز فار ډیفنس ویر ابسولوټ اکوریسی از اسنشل د کې چې کوم دی ابسولوټ اکوریسی ډرونز هم کتلی دي کنه ای باجوړ کې چې حمله شوی و نو څنګه دا برانه چا جز لیدل چې بم برا غورځي کمپیوټرایز بس اکوپمنٹ و کنه ډرون اگر روانو کیمرا په کې لګیدلی او ټارګټ چې دی د جی پی ایس په ذریعہ باندې هټ کی بس راوي ورته میزایل په ٹھیک تا کنه هټ کو نو سو اکوریسی ابسولوټ کده سي ویپنز چې وینو په کمپیوټر باندې چې کوم دی بیا مینیج کیږي ډرونز جوړې دي شي نو دا چې کوم دی نو ډیفنس لپاره ډیر پکار راځي the whole world saw the vast use of computers in defense during the Gulf and Afghanistan war and also in the Iraq war د امریکای څومره په استعمال کړی دي په گلف کې په افغانستان جنگ کې او په عراق وار کې ټیک شو کنه دا ټول استعمال کړی دي کنه نو دا لیټیسټ اگزامپلز ما په دې کې لیکلي دي ټیک شو کنه او نو د په دې جنگونو کې د کمپیوټر استعمال کړی دی حد استعمال کړی دي ها ټول اکوپمنټس کمپیوټرایز بیا دې کې څه کړی دي کمپیوټرایز سیمولیشن ایکسرسایزز ار ویری هیلپفل ان ټریننګ پایلټس دا چې کوم دینو په ډیفنس کې چې کوم دی پایلټس وي نو هغه ته چې کوم دی نو داسې انا کې واچي هغه د سرکاري هغه ته چې ګنې بس مونږ په هوایي او هلیکاپټر کې ناستو
ایته گاگلز وته وي سوي وته گاگلز او هغه کې ناشتي او هغه یو سیمولیشن غوندي کی وی ناست د سی پورسه مانی هغه د سی سکی کې لکه هلیکاپټر کې چې سړی ناشتي او د تداسې لګي چې هلیکاپټر چلوم او هغه باندې ولا ټریننګ ورکړي هلیکاپټر کته ول وي خو بازار سره غرق شي د لکونو کروڑونو روپو هلیکاپټر بم لاړ شي او دی بم لاړ شي او هغه کې خلویږي نه کنه او صرف هغه ټریننګ ورکړي پاغه باندې وته طریقه خي ټیک شو نو د نو د کې چې کوم دي کمپیوټرایز سیمولیشن ایکسرسایز ار ویری هیلپفul in training pilots. Computers are used to help in fighting terror by locating unlawful elements in the world with high accuracy. ټیک شو کنه نو دا چې کوم دي نو مونږ سره چې کوم دي غلم له ټیرریست د دې نیولو لپاره هم ډېر په اسانۍ سره چې نیول کېږي ټیک شو ډیفنس په کول شي او میډیا اخیری پوینټ دی the application of computer has played a major role in the evolution in the revolutionizing the communication system لکه اوس مثال په تور باندې کمیونیکیشن له بیخي او نوې طرز ورکو مخکې به خلکو ټي وی ریډیو کتو که یادم شي ټي وی ریډیو ته مناسو فرام د ایڈوینٹ اف د ټلیفون ایجاد شو ټلویزیون راغو which were perceived as incredible things لکه دا به ډیر غټ شیزونه غاڼه کېدل په خوا باندې خلکو به ټي وی دی ټلیفون دی او دا دی کنه ټلویزیون دی نو دې ته بناستو خو دا غینه پس کله دا انټرنیټ راغی او کمپیوټر راغی we have come a long way to enjoy the facilities like mobile phones اوس هر سړی سره چې کوم دی په سکند کې ستا ټول ډیټا چې کوم دی اپلوډ کیږي فیسبوک ته ځي سوشل میډیا ته ځي ټوئیټر ته ځي د ټوئیټر او د سوشل میډیا چې څومره پلیټ فارمز دي باندې به یو ورځ بیا ډیټیل سره خبره کوو فونز د انټرنیټ ایمیل اس ام اس چیټینګ کیبل ټي وی ویډیو کانفرنسینګ دا ټول چې کوم دي نو د میډیا چې کوم یوزز دي نو په دې ځکه کیږي صحیح ده او یو پکې بل خبره ده چې میډیا کې چې کوم دي نو میوزیک کوم دي میوزیک کین بی کمپوز بای یوزینګ ام آی ډی آی دا یو میوزیکل انسټرومنت ډیجیټل انټرفیس دی چې د سه غوګداونه باجنی اته پرته یو هغه ار یو میوزیک پکې وی هغه پکې سیټ کوي یو میوزیک پکې سیټ کوي او هغه په خپل بجاوي به په خوا به اته سو سيزونه د تبلې والا به بیلو د ستار والا به بیلو دغه والا به بیلو هغه به ټول چې کم دی په ټي وی چینل باندې به سټیج جوړ کړي هغه باندې وکینولي اوس یو کیبورډي ام آی ډی آی وته وایي هغه چې کم دی پروتي هغه کې ټولر اوازونه په خپل سیټ کو بس پلی کا بس ټولر څه پلی کوي چې کم وی هغه پلی کوي ٹھیک تا نو which allows editing and controlling this of sound دا چې کم دی editing هم کیږي sound controlling هم کوي نور دې شي نه کیږي دا question number 6 دی question number 6 was the points وګوره یو ځل go through کو دوباره education نو دا درې پیراګراف سي دوه تیولي کې ٹھیک شو بزنس ته بزنس خو بس سمپل دی یو پیراګراف دی درې لاین دي بیا ورپسې چې کم دی نو دا ډیفنس دی نو ډیفنس دی نو دوه پیراګراف سي یو لیکي که دوه نه لیکي او میډیا یو پیراګراف دی او یو ورسره یو نیم لاین دی ٹھیک شو نو هوپفلی چې دا کوېسچن بس تاسو په سمجھ کې راغلی صحیح ده دا یوزز والا اکثر راځي ښه دا پیپر کې راځي د بورډ کوېسچن نمبر 7 So we write note on any 5 input devices. Input devices چې کوم دي 15 input devices باندې نوٹ ولیکئ شته کتاب کې question 7 شته ها وګوره لکه 45 پیج دی 45 Yes, sir. صحیح ده ها اوس دې کې input device دی لومبه کیبورډ keyboard چې دی نو څه شی دی دا input device دی keyboard is the most common and very popular input device which helps to input data to computer. The layout of keyboard is like that of traditional typewriter. Typewriter pahange although there are some additional keys provided for performing additional functions. لکه دغه keys کم کوم ماله ته پوره تفصیل سره د keyboard خبره کړې و. Keyboard include 5 types of keys: alphabetical keys, numeric function, and special keys. The keyboards nowadays used are known as QWERTY keyboards due to sequence of keys on it. The QWERTY keyboard the sequence the keyboard. Mouse is the most popular pointing device. Mouse دا چې کوم دینو تاسو ته پته ده دا زوی منه بس دا as it is هم د قرنګي ویل کې ٹھیک شو بیا چې کوم دی سکینر دی سکینر هم تاسو ته پته ده دا یو ډیجیټل اپټیکل سکینر دی د په ذریعہ موږ تصویران کمپیوټر ته سکین کوو ٹھیک ده لکه فوټوسټیټ ماشين پرنګي وی لایټ پکې لګیدلی ٹھیک شو اپټیکل سکینر ټیپیکلی دا اپټیکلی چې کوم دینو ریډز والی ایمیج ریډ کی او هغه چې کوم دینو دغه کی کمپیوټر ته واړی او دا چې کوم دی سوي د دې کوالټي په سمانه ډیپند کوي پر ډي پی آی باندې ډي پی آی وای ډاټ پر انچ د دې ریزولوشن چې څونه خ ډي پی آی وي څونه ډیر ډي پی آی وي بعضی پر سکینر وي هغه 600 ډي پی آی وي
بعض سکینر وی هغه 200 ډي پی آی وي، بعض سکینر وی هغه 1200 ډي پی آی وي. دا پکې ته سیټ کولم شي ډي پی آی. نو ډي پی آی وی ډاټ پر انچ، په یو انچ کې چې څومره د نقطو تعداد وي دی ته وی ډي پی آی، دې ته پکسل زم وي. ها ټیک شو. نو دا چې کوم دی د سکینر چې څونه ډاټ پر انچ زیات یا غومره بخښ سکینری خز خود تصویر چې څونه را زوم کې هغه غومره نه خرابېږي. ټیک ده. مایکروفون، او مایکروفون کې مونږه خبرې کوو. ټیک شو کنه. مایک چې وته وي مایک، هغه چې کوم دی یو انپوټ ډیوایس دی. ساوند چې دی نو ډیجیټل فارم ته کنورټ کوي. او اخیری دی بارکوډ ریډر. بارکوډ ریډر دغه کې به وي بوک کې. ټیک شو. او بارکوډ ریډر څه کار کوي؟ Barcode reader is a device used for reading barcode data. It scans a barcode image and convert it into alphanumeric value, which is then fed into the computer system. Now barcode reader سره تاسو لیکلی شي BCR هم وسره لیکلی شي، barcode reader و دیتا وي BCR وته وي. او دې سره بیا QR هم لیکلی شي، ما د QR هم ویلې و. او دې سره تاسو چې کم دینو OCR هم لیکلی شي، optical character reader. ټیک شو کنه. نو optical character reader are differently، QR چې کوم دی ډیفرنټي، او بي سی آر ډیفرنټي. دا درې وانه انپوټ ډیوایسز دي. ها ټیک شو. د دې په ذریعہ چې کوم دی مونږه انپوټ دغه کولی شو. او که تاسو وایئ چې انپوټ پکې بل څه ولیکو، نو ټچ سکرین هم پکې لیکلی شي. موبایل ټچ سکرین هم انپوټ ډیوایس دی. ټیک شو. جایسټیک هم چې کوم دی انپوټ ډیوایس دی. ټیک شو کنه. نو تاسو ته 15 یاد کړئ. لایټ پین هم دی، نور هم ډیر دی. ډیجیټل کیمرا. نو دا چې دی دا خو تاسو چې کوم دی نو نوٹ کړل، او دا د مونږه بوک کې 10 12 ویلي دي. ټیک شو. تاسو ته 15 ولیکئ، 5 یاد کړی دي، به دا شارټ دي. نو دا ټیک دي. ها بیا ورپسې دی what is system unit, explain the main parts of system unit. question number 8 پیج باندې وګورئ. صحیح ده. what is system unit, explain the main parts of system unit. او system unit څه شی دی؟ the system unit is a rectangular case that houses the electronic components inside the computer. the motherboard، دا باکس چې وی کنه، دا سیستم چې پروت دی ته انپوټ یونټ وای. دا مونږ الریډي چې کوم دی سیستم یونټ وای. سوري. نو سیستم یونټ چې دی نو دا مونږ الریډي ایکسپلین کړی دی. ټیک شو. تاسو به دې کې 3 سلور سیزونه د کار چې مین وی. نو مدر بورډ وی پکې، سنټرل پروسیسینګ یونټ وی پکې، او میموري وی پکې. دا ما هایلایټ کړی دی. دې کې دا دی وګوره، یو مدر بورډ، سنټرل پروسیسینګ یونټ او میموري. په دې باکس کې دنه د کار چې کوم لکه مطلبي سیزونه دي. ټیک شو. نو دې کې اوس ګوره مدربورډ، لکه اوس که لیپټاپ وګورئ، لیپټاپ کې ټول ارس په دې ارس یو یونټ کې دي. کیبورډ هم پکې دی، سکرین هم پکې دی. دا څه باندې اوس زه لګیم تاسو ته لیکچر خیم. ټیک شو. او دغه رنګ کته وګورئ دا بل ډیسکټاپ کمپیوټر، نو هغې کې څه وي؟ کیبورډ او پوینټینګ ډیوایس او مانیټر، دا ټول شیزونه بیل بیلي. ټیک شو کنه. لکه څنګه چې هغه پراته دي ستاسو په دې لیب کې. صحیح ده. نو دې کې دي سیستم یونټ. مین پارټس within the system unit are، دې کې اوس مین پارټس څه شي؟ مدربورډ دی پکې. نو دا مدربورډ ډیټیل به ولیکئ. ټیک شو. بیا ورپسې څه شی دی؟ پروسیسر دی. نو پروسیسر چې کوم دی تاسو الریډي ویلې دی، دې کې سی یو وي، ارتمټیک لاجیک یونټ وي، او سی یو وي پکې. ټیک شو. او دې کې چې کوم دی نو بیا میموري ده. نو میموري تاسو ته پته ده چې یو پکې دی پرایمري میموري او یو ده سیکنډري میموري. ټیک شو کنه. یو ته ریم وي، یو ته روم وي، او یو چې کوم دی نو سیکنډري میموري د هارد ډیسک دی. ټیک شو. او سیکنډري سټوریج هم دا کدی بیا ایکسپلین کړی دی بیا چې alternatively referred to as external memory, secondary memory, and auxiliary storage. And a secondary storage device is a non-volatile device that holds data until it is deleted. ٹھیک شو کنه. دې کې به چې کوم دی ډاټا پرمننټلی سٹور کیږي. صحیح شو. یا چې کوم دی نو ته پکې دا اوور ریټن کولم شي. اوور ریټن څه ته وایي؟ لکه اوس یو فایل دې سٹور کړی، هغې کې څه چینج وکړه، دوباره پکې سیو او مخکې د پاسه سیو کوم هغه نوم باندې داسې سیو کېږي. اوور ریټن دې ته وایي. Secondary storage is required to permanently store some data or to a computer. Without primary storage, if you were working on a document and the power turned off, everything would be lost because primary storage is temporary. Primary storage تاسو ما ویلو چې ریم چې دی نو هغه چې بجلی لاړه شي ټوله ډیټا ته لاړه شي، ختم شي. او سیکنډري سټوریج خو هارد ډیسک کې هغې کې هر ټایم پرته، یا میموري کارت شو، یا فلیش ډرایو شو، دا سیکنډري سټوریجز دي، یا سی ډي شو. نو دې کو اني ټایم ډیټا پرته وي ته ایکسس کولی شو. خو که ریم دی او ته په کمپیوټر کې کار کوې او تا چې کوم دی سیو کړی نه ده، بس بند شو، نو ورڅه ختم. نو دا شو کوېسچن نمبر 5 6 7 او 8. اوس پاتې شو د 12 پورې. زما خیال څو کوېسچن دي؟ 14 دي. نو دا نورې به بیا انشاءالله بل لیکچر کې کور کوو. ها نو هوپفully تاسو به په دې هر څه پوه شوي. دا کور کې بیا ولیکئ. ها ټیک ده. اوکې، تھینک یو.